د هلک سره د ما ډېر وخت نه یارانه دوستانه وه او دی ما ته د ورور نه پرېښوستو او جي او نور په خپله رضا و هغه به تا سره رضا و او جي نو چې بس تا سره نه پرېښوستو تا بیا دا کسانو ته برابر او جي 3.5 روپۍ 3.5 او جي نو ولې په 3.5 به څه وکړو بس اوس به انسانان په 3.5 قتل کېږي بس دا ملګری و جي د نو ما پیسې نه اخېستې ملګرتیا کې یارانه دوستانه کې مې وله کولو خو بس ده ته 3.5 روپۍ مال راکړی بس دی پکې راته حساب کړی بیا 3 ډزه په سرو نه جي ما د تماچه کېښوده داسې په موټرسایکل باندې راغلو ملزم جواد چې دی دی چونکې د سړی د لارې نه درې کاوه مړاوی اسامه نو ده خپلو ملګرو ته هغه نامونه د عمران او حارث هغه ته 3.5 روپۍ نقدې ورکړې 3.5 روپۍ نقدې خو 16,000 لکه وروسته بیا پیمنټ السلام علیکم نواز منګل یم دغه د کرایم سټوریانو د کرایم د جرمونو د لارې دغه خپرونې تاسو وینئ چې د اس پی انویسټیګیشن ثناء الله بیټني صاحب ان تک محنتونه دا د چا نه پټ پناه نه دي دا بار بار ځکه په دې خپرونو کې ذکر کوو چې کم د هغې ټیم دی نو دا د دې حوصله افزایي او دا زموږ دپاره او د دې قوم دپاره قابل فخر دی چې د هغې ستاینه وشي دا چې د هوتي تاڼې کیس دی او موجود یو د اس پی انویسټیګیشن حافظ ثناء الله صاحب بیټني کوم حافظ دی د هغې مخې ته ولاړ یو او دا کیس چې کوم دی دا کرایم سټوري کور کوو یو 302 شوي د جي یو کس دی هغه خپل مالک سره کار کولو بهر حال چې هر څه یې کول خو خلک ورته وایي چې په پښتو کې ورته خلک وایي بېدوي د معافي نمک مردار نمک مرداري چې وکړه نو یې کې چې کوم دی یو کس ته پیسې ومنلې شوې 20,000 یې ومنلې او 3.5 زره یې ورکړي هغه اجرتي ته نو هغه اجرتي هم ځکه ګرفتار شوی دی او ټول کیس چې کوم دی هغه کمپلیټ شوی دی نو 3.5 زره ورکړي او 14.5 زره بقایا پاتې ده نو باقي دا 14.5 زره بقایا چې کوم د په دې خپرونې کې ډسکس کوو میرا خان صاحب یو جهان مننه ستاسو دغه د محنتونه رنګ روړي داسې انټریسیبل کیسز تاسو هم ټریس کې اس پی انویسټیګیشن ته هم په دې باندې مبارکي ورکوو تاسو ته مبارکي درکوو دغه دا واقعه وکړې که نه په 3.5 زره مخکې ته ورکړي او نور چې کوم دي 14.5 زره پاتې شوي دا څه کیسه وه اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم دا په 8/7/2022 باندې په بلند خیل محله کې چې کوم یو هلک په فایرنګ باندې ولګېده چې د هغه تره چې کوم دی موږ ته راپورټ کړی د ولید نوم یې د نامعلوم ملزمانو خلاف بیا وروسته چې موږ معلومات وکړو دغه مالک سره یو هلک دی چې د هغه نوم دی جواد ولې مراد دا د ډیری میروس دی د 6 سال نه د سره چې کوم کار کو دا د موټرسایکلو او د شینچیانو مصري دی دې سره به کار کو د چې کوم دی نو دغه مالک یو کشر زوی دی چې د هغه نوم دی علي ماویه هغه باندې چې کوم دی عاشقي کا دم برتا تا خو د ده د ارور مقتول چې کوم دی مقتولو دا د اسامه نوم د هلک نه پرېښود ده دکان باندې هم بند کړو او دی چې کوم دی نو پرېښوده نه بیا دا پته پلار ته هم لګېدلې وه هغه دی د دکان نه میستو په دغه کې د چې کوم دی دا هلک د مخې نه ډډه کو دا 2 کسان دي چې د یو نوم د عمران د مصري آباد دی دا بل حارث دی دا د کشمیر منډی دی دا د چینچیانو ډریوران دي دا مصري سره خبره وکړله مصري ته وتله راتله مصري سره چې کوم دی خبره وکړه مصري ورته 20,000 روپۍ ومنلې یوه تماچه بروز وقوع مصري چې کوم دی نو روز وقوع چې دا د جمعې ورځ وه د اختر نه 2 ورځې مخکې دا نور نوکران مزدوران ټول په چوټۍ باندې او دې دغه چې کوم دی نو ورلر کړه اسامه د سره رشکه کې کار کو دې کسانو ته یې کال وکړو هغې رالو د ده په موجودګۍ کې په هغه باندې چې کوم دی نو فایرنګ وکړو هغه یې قتل کو او د چې کوم دی خبره پټه کړې وه د وی چېرې ملزمان نامعلوم دي زه نه پېژنم دا دواړه ده راوستو دي په موټرسایکل باندې وو د دې نه مونږ دا مونږ نیولي هم دي د دې نه مونږ برآمدګي هم کړې ده وقوعه کې موټرسایکل استعمال شد هم برآمد دی استعمال شد د موټرسایکل هم برآمد دی تماشه چې کوم باندې د فایرنګ کړی د عمران هغه هم برآمد ده
د اجرت هغه رقم کم 3,500 روپۍ چې دې ته اډوانس ورکړی دی هغه هم برآمد دی او وجیانات دا ده چې د دې مالک په دې کشر زوی باندې دی مین و او دې مقتول دی چې کوم دی یارانې ته نه پرېښود وجه نه دی دا د کومیلوت پیروکار هغه نه تازه کیږي بالکل تازه کیږي دې کې مین سړی چې کوم دی هغه دا جواد نومېږي جواد ته خبره کوه جواد دا څه کیسه وه دا خبره وکړه که نه او ستا عمر خو هم دونه نه دی را مخ هم ځکه پټ کړو چې تا څوک نه ییني دا راته چې تا په دې مصري خانه کې کار کولو او جی ها دا څه خبره وه دا خبره وکړه که نه تا چې کم دی دا خبره د پولیس مطابق چې کم دی وی ته عاشق وي بېدبي دې معافي د کومیلوت کار دی خو بهرحال اوس څوک خپرونه د ریکارډ کوو به مجبوري ده دا راته ووایي چې دا کسان دې څنګه مایل کو ولې دې وویشتو څه وجه وه یاره جي دوی به دوکان ته راتلل دا دواړه ملګري ښه او جی نو دوی سره بیا ما خبره وکړه دوی وایي خیر موږ به له بغیر پیسو وکړو څه شی به وکړو بغیر پیسو لکه دا قتل به له بغیر پیسو وکړو او جی نو ما ورته نه جي زه پیسې درکړم خیر دی دا راته ووایي چې ته په خپله کار څه کوې دوی سره به د مصري خانه کې او جی نو څه وجه جوړه شوه د په دې باندې خو راځو چې د کسانو ته تا ورکړي خو وجه څه جوړه شوه یاره جي بس وجه دا جوړه شوه چې د هلک سره د ما ډېر وخت نه یارانه دوستانه وه او دی ما ته د ورور نه پرېښوستو او جی او نور په خپله رضا و هغه به تا سره رضا و او جی نو چې بس تا سره نه پرېښوستو تا بیا دا کسانو ته برابر کړو او جی نو څه وې اوس د ستا تاثرات څه دي چې ستا له کبله یو ټول انسانیت قتل شو نو اوس سوچ دې څه وایي یاره جي بس اوس هم سوچ دا وایي چې تاسو ولا په جنازه کې شرکت هم کړی دی او جی قبر هم د تاسو او کنيستلی جی نو چې یو ګوره یو سړی چې کم دی ته دونه هغې خو چېرته خبره په خبرو نه ختمي ده یاره جي بس څه ټایم غلطي شوې ده بس او دا هلک چې د کم مړ کړو دا څونه عمر دی یاره جي دا زما نه کشر و جي ښه دا ستاسو نه کشر و او څو کاله عمر یو تقریبا 16 سالو جي 16 ساله ګوره علم د مور او پلار څونه امیدونه تا دې کس له پیسې ورکړي او جي ته څنګه یې خیر دی شکر تا څو روپۍ واخیستې 3,500 روپۍ 3,500 او جی ولې په 3,500 به څه وکړو بس اوس به انسانان په 3,500 قتل کېږي بس دا ملګری و جي د نو ما پیسې نه اخیستې ملګرتیا کې یارانه دوستانه کې مو له کولو خو بس ده ته 3,500 روپۍ مال راکړی بس دی پکې راته حساب کړی بیا نو ستا لکه همدغه دا کار دی اجرت که څنګه نه جي نه دغه اجرت کار مو نه دی جي خو بس دا دې ړومبنۍ واقع وه دا مې ړومبنۍ واقع دا ملګری و ده راته دا کار راله وکړه داسې ما ته خو ډېر تکړه هلک یار ستا خو ډېره ښکلې ځواني ده مړه ځوان هلک یار تاله مې چې وکتو مونږ خفه شو دا دا ټول هلکان تاسو خو د دې هتکړو نه یې که نه بس څه وکړو جي یاره غلطي م کړې څو روپۍ دې واخیستې 3,500 روپۍ خو خبره په 2,000 شوې وه خبره په 2,000 روپۍ څنګه نو 14,500 بقایه وله ورکې او جی ها او جی اوس په 14,500 بقایه څنګه ورکې د خدای نیکبخته سړی خو چې دی دا دې ځان سره غر کو خپله دی دا بل دې ځان سره غر کو او تا ورسره څه کولو ما موټرسایکل چلوي جی څنګه موټرسایکل مې چلوي جی موټرسایکل ښه تا لې بګې 100 روپۍ منلې وې ما نه منلې وې جی ښه تاسې مفتو کې رالې نه نیمې منلې ښه نیمې به یې منله منلي او جی منلې وې چې ټینې راکړې جی نو ستاسو دا زړه نه خوږېدو چې یاره د یو کور والا چې کم دی یو هلک چې دی ولي که نه ته په خپله سوچ وکړې چې ته به راغټېدې تا باندې څه وشي نو مور دې څونه تا ته راپاسېږي خفه کېږي در باندې مور دې ژوندی ده نه جي مړه ده ښه پلار به دې وي داسې به در باندې مخکې چې کم دی دردېدلي خو وي که نه او جي بالکل نو څه وی نو دغسې کیسونه دا ښه خبره ده چې تاسو یې کوئ نه جي نه بس غلطي م کړې الله دې معافي وکړي څو ډزه مو ویشتو 3 ډزه 3 ډزه په سرو نه جي ما په تماشه کې خو داسې په موټرسایکل باندې راغلو بس ودرېدو موټرسایکل نه کوزم نه شوم تماشه مې پې کېښوده په دې وګوله یو ډز مې پې کړی دی او دا دوه مې پې بیا روانه کې کړي پته نه لګېږي چې په کم ځای لګېدلې ستا څه مجبوري ده باچا چې تا دونه غټ قدم واخیستو لکه د یار دوست دپاره نن سبا خلک چې مړ کېږي څوک ول اوبه نه ورکوي او تا چې کم د دې دپاره کسو ویشتو بس جي دا د ماتې وي دا کار راله وکړو مرګرتیا و یاري ولې ویشتو یې در باندې سته نو تا ته به ویلو چې یو 2-3 څپېړې یووخه که نه نو بس یاره جي ما خو ته هم وي مې وړته خو بس ده راته دا کار راله وکړو تاڼه تحصیل به دې م زه ذموار یم هر څه به دله زه کوم بله لاره نه جوړېده چې تا دلته درته ویلو چې ویوخه څپېړه تې وباسه څه بله لاره ورسره وکړه که نه پوی را پوی که نو تا ولې دې ته ویلو چې یاره ډز باندې مسله حل کېده
یاره جی بس نیو پوه شوی دا راته ووایه که نه زموږ په معاشري کې دا د عشق چې کم دی که نه هسې خو زه وایم چې مړه مینه کول هم نه ده پکار په مینه به څه وکړي پوه شوې نن خو چې نن سبا مینه تشې پیسې دي پوه شوې او بیا دلته مینه او بیا تاسو ظالمانو داسې مینه کوئ چې هغه نه الله مني او نه د الله نبي کریم صلی الله علیه وسلم مني صحیح ده جی نو څه ویل غواړې نه جی بس غلطی رانه او شوی ته څه کې څه سبق مه بکتې ویلو جی نه جی سکول سبق مې نه ویلي سپاره مې وی اوس مې شروع او دا کړ تاسو خپلو کې خپل خپلوان یې که نه ملګري یې نه جی د ملګري څونه وخت نه ملګري یې یاره تقریبا دې مې لږ وخت نه ملګري او دې مې کویدن له راغلي هغې نه ملګري نو شوي تا اوس کویدن هم کړي ده او جی نو چې تا اوس هلته هغې ته پته لګي چې وروره دا به سبا بله ورځ هلته مونږ سره هلته واده یو چې کم دی دلته دا وګوره د دې دا کم کارونه دي یاره جی بس نیو پوه شوی څنګه ته به د هغې خپېمانه یې او جی بالکل بالکل جی لکه دا زموږ د معاشرې دپاره خو زیب نه ورکوي که نه مونږ پښتانه خو ګوره یو داسې قوم دی چې هغه ډېر پاک خلک دي که سبا خلک وایي چې یاره دا د یو الګ باندې ګوره لکه بیدبي د مافي یو قومیلود پیروکار وګوروي د داسې کیسه کې چې کم دی الګ مړ کو بس ستومانی ویډیوز بس بار بار باچا ته کم دی استغفار کوي الله نه پې معافي غواړي صحیح ده بالکل دا جی اوس تا ډومبنې وکړې وه او جی. میرا خان صاحب د ده ډومبنې وکړې وه که نه پته باندې ډېره پته نه لګي خو اوس په ګورو نو نن ورځ کسټډي اخیستې ده چې نور اجرتونه میرا خان صاحب تاسو په خپله لکه دا بلا ایکسپیرینس هم دی ستاسو دا ژوند چې کم دی د ډېرو هغې نه هغه دې څه ګورئ په دې معاشره کې دغه دا کارونه هم سیوا شو لکه قتل او مقاتلې خو اوس هم روانې دي خو لکه چې دغه شان قتل مقاتلې راځي څه وایې څوک به کې قصوروار کیدی شي معاشره قصورواره ده که نه صحیح لږ تفصیل سره په دې باندې خبرې وکړئ دا خلک دی که نه دا اوس ګوره دا دونه نمک حرامه سړی دی چې 5 سال چې کوم دی 5 ساله هغې په ده باندې دونه اعتبار کړی دی دغه مالک چې دا وړوکی هغه راغلی دی مصري خانې ته د هغه ګوره د ښځې د ده نه ستر نه و د لورې د ده نه ستر نه و ده ول زوی سره څه وکړو یو زوی ول دا بې عزته کړو د هغه بې عزتي څه کوي چې بل د هغه نه دا مشر ورور دی دی ول قتل کړو ټیک شوله ده له 15 کاله یا 6 کاله د هغه مور ډوډۍ پخ کړې د سارې موله پخ کړې د غرمې موله پخ کړې د ماښام یې موله پخ کړې د دې نمک حرامه خوړلې ده ټیک شوله او ده ورسره دا وکړه د هغې کور د تباه کم چې د دغه په کم سړي چې دا شک دی هغه ژوندی دی حج هم دی حج ته اړو کې د هغه د مشر ورور مړ شو مشر ورور چې کوم هغه منع کوو که نه نو څه وایي هغې دي څه وایي هغې دي اوس لکه خپل تاثر سره څه وایي چې لکه یو کس سره موږ دونه ښه نو بس هغې به د هغې څه تاثر دی هغې خو دغه تاثر دی اوس که ورسره څوک مزدوري کوي څوک ورسره هر څونه ښه تعلق ساتي یا دغه ساتي نو هغې به هغې سره ښه وکړي یا د هغه مور به چاله ډوډۍ پخه کړي بېشکه د هغه مور به چاله چای پخه کړي دا وګوره تا سره ګوره 15 کاله څونه خواري د هغې مور تا نه ستر پرده نه وه نو د دې باوجود هم تا داسې وکړو چې تا له بې ګوره 15 کاله زه خو وایم چې په معاشره کې ته یو سپي ته چې دی که نه سپي له کوتري له یو ټیم هغه ورکړو که نه هغې سره دې هم ښېګړه وکړو اب هم ستا ښېګړه چې دی نه هېروي نو ولې موږ انسانان داسې شو یاره جی بس نه یم پوه شوی صحیح ده اوس که ستومان یم الله تعالی دې په تاسو درې واڼو باندې رحم وکړي او د دې له څه سزا بیا د دې به سزا څه سزا یې دی سزا ده خو عدالت ټرایل کېږي وروسته بیا چې ټرایل وشي د سزا جزا خو د عدالت شی دی ما زموږ سره په دغه شي ورنه راایستل دی دننه چې وردن نه کړو بیا هغې پوه شه کار پوه شه قسمت یې خپل دی که کړکړي ته یې خیچي او که پرېږدي یې صحیح ده تاسو هم لږ دې سره جوخ شئ لږ ورسره جوخ شئ چې دا خپرونه دلته پای ته درې ملزمانو ځکه مجرمانو ته نه شو ویلي دا زموږ په نظر کې ملزمان دي ځکه دې نه بعد به ټرایلز چلی کله چې په دې کې عدالت فیصله وکړي نو دا به هله بیا مجرمان چې سب کیس میس پرې راشي که نه یا 2 کاله یا 3 کاله سزا هغه چې هر څه دی د عدالت کار دی خو بهرحال موږ دلته صرف په دغه هغې باندې مقصد باندې دغه د خپرونه شیر کوو چې هغه خلکو ته ګوره بار بار مونږ وایو مونږ دې خلکو ته وایو چې تاسو په خپلو بچو باندې خیال ساتئ نو هغې بیا مونږ ته وایي چې تاسو ځان آینسټاین او نیلسن منډیلا او ساینټسټان جوړ کړي دي نو به یې مونږ تاسو ته وایو چې د دې خپرونې غرض مقصد دا دی چې تاسو خپل بچي څنګه معاشرې کې ساتئ تاسو چې خپل بچی چې بار ووتو غټ سړي سره یې ته یې ووښه یو څپېړه دوی مو وښه چې ته نه وښې یو څپېړه دوه دا وګوره دا چې کوم دی نو زه دلته مسیران شم 15 کاله زه خو وایم چې یو سړی تا سره یو ورځ هم ښه وکړي او روټۍ در باندې وخوري زه یم چې هغې باندې 1000 کاله د هغه احسان منل پکار د باندې هغه مالک 15 کاله چې لکه د ماشومانو بې رالوی کړی کور کې صدر پرده ختمه شوه د هغې باوجود هم ته زه د هغې هغه نمک کې چې کم دی مرداري کوه نو بهرحال الله دې په دغه معاشري باندې رحم وکړي زموږ دا معاشره ډېر د بدحالۍ طرف ته روانه ده باقي خبرې چې کم دی په دغه کیس باندې د دې کیس چې کم بوس دی او د هغې ټیم دی د هغې دا خو دا ټیم دی هغوی چې کم هغه مشر دی اس پی انویسټیګیشن ثناءالله بیټني صاحب سره نورې تفصیلي خبرې د دې کیس حوالې سره کوو
عزتمندو دا مهال زه د ایس پی انویسټیګیشن ثناء الله بیټني صاحب په افیس کې موجود یم. د بده مرغه دا خبره پکار نه ده، خو زموږ په معاشره کې زموږ په سیمه کې نیګیټیوټي شته. که د یو پولیس اهلکار نه څه کوتاهي کېږي خو په هغې باندې مونږ ګوته اوچتوو. که د پولیس نه څه لږه شانتې غلطي کېږي هغې خلاف د هغې اګینسټ مونږ ودرېږو د سوشل میډیا د لارې. نورې هم ډېرې زیاتې ادارې دي چې د هغې اګینسټ هم پکار ده. خو د بده مرغه چې کله دوی ښه کار کوي، بیسټ ورک کوي، ویل اینډ ګوډ چې زم چې د دې خلکو اپریشیټ پکار دی. هسې به دا زموږ ویور به سوچ کوي چې یاره نواز چې کوم دی دا ټولې خپرونې په لکو کې خلک ګوري او زیاتره ایس پی انویسټیګیشن ثناء الله صاحب ته راځي. خو مقصد هم دا دی چې دلته دا کیسز انټریسیبل کیسز وي او زر تر زره ټریس شي ځکه موږ راشو. حالان کې ګینې په دا کرایم سټوریانې څه ګپ خبره نه ده، دا کور کول، په دې نه بعد دا بیا هونیر کول، دې نه بعد بیا د دې اکیوز راوتل او د دې د تمکو سره ژوند تېرول. زه یم چې یو صحافي چې کوم دی دې ته غاړه نشي نیولی. خلک وایي چې دې کې نواز ځان مشهورې په بعض اوقات په موږ باندې محفل کې تنقید کېږي چې یاره نواز ځان مشهورې، خو دې ته دا پته نه لګي چې موږ کله بیا بار ځو موږ چېرته مور او پلار سره نشو تللی، موږ چېرته فیملي سره بهر نشو وتلی ځکه چې زموږ د وجې دې خلکو ته مسله جوړه نه شي. خو زموږ صرف او صرف مین مقصد دا دی چې پولیس دونه لازوال قربانیانې دي او دې قربانیانې ورکوی شي، نو ولې صحافیان خو هم سره چانه کم نه دي. په تانا هوتي کې یو 3 ملزمانو جي او یو جواد هلکو د یو مالک سره و د 15 کالو نه. هغې دې ورسره دونه ښه کړي چې 15 کاله زه وایم چې انسان 15 کاله څه چې یو ورځ هم د چا احسان نه دی هېرولی دي. په 15 کاله ښه خواري وکړه، کور چې کوم دی هغه ستر پرده هغه هر څه ختم کړو. او د دې باوجود هم چې کوم دی هغه بیا یو اجرتي سره خبره وکړه او د هغې د هغه کم ورور دی مشر هغې وله قتل کو. نو په دې باندې سړی خفم شي چې یاره دغه شان واقعي ده، دا زموږ د معاشري ښکلې عکاسي نه کوي. ایس پی انویسټیګیشن صاحب تاسو ته ډېر مبارکیانې، ډېر مبارکباد. خلک به هم وایي چې ایس پی صاحب سره بار بار خپرونې راځي، خو ستاسو دا محنتونه زه یم چې اپریسیشن پکار دی. حقیقت دا دی چې معاشره هم نه سپورټ کوي، ځینې جرنالیست چې کوم دي هغې هم نه سپورټ کوي. خو ایز ا جرنالیست او د جرنالیزم سټوډنټ انشاءالله دا زموږ مقصد دی چې ستاسو دغه د قربانیانې او د ستاسو د کامیابیانې به خلکو ته ښایو. تاسو نن یو اهم پریس کانفرنس وکړو، په دې باندې لږې مختصر رڼا واچوئ په دې باندې. ډېر مهرباني، ډېر شکریه. دا واقعي سره تا ما ډېر زیاتې خبرې وکړې سره بار بار مخ کېږو، خو صحیح کیسونه داسې دي چې تاسې هغه ده داسې وشو چې تانا سټي چې کوم سرکل دی سټي سرکل هغه کې نن چې کوم پریس کانفرنس و 2 کیسونه و، داسې کیسونه و انټرس کیسونه چې هغه میډیا کې هم خبرې پکېدلې. تاجر برادري چې دا هغه وقتاً فوقتاً موږ ته به وایي چې یاره دا کیسونه چې زر ټریسي. موږ دلته یو ځل چېرته داسې هغه غوندې کړی و، احتجاج غوندې کړی و، نو موږ 72 غنټې ټایم پکې ورکړی و. نو خو یو هغه په باره کې و چې هغه موږ کامیابي سره کیس ټریس کړ. ملزمان چې کوم هغه مو د درګیر نه رونیوله، علی قتل برآمد دی او کسان چې دي نن میډیا ته دغه کسان پیش کړل. بل چې کوم یو ته خبره کوي د وتی والا یو کیس و، هغه دا بل کیس خو تا په خبرې پوه شول د سټي والا وتی والا یو کیس و. هغه کې یو پلار رپورټ کوي په تنهوتي کې چې هغه زوی اسامه ماشوم دی هغه چا قتل کړی دی. تو نامعلوم ملزمانو خلاف د هغه وکړه اف آی آر وکړو. بیا په هغه کې موږ تفتیش وکړو او تفتیش نه دا معلومه شوه چې د دې مالک چې خپل یو کوم نوکر دی هغه په دې د زوی په قتل کې ملوث دی. او په دې کې د ټول حیرانګي خبره ده چې تا ما بار ور په دې باندې خبر کېږي زموږ معاشره څومره زوال پذیره دی چې هغه کې دا ملزم جواد چې دی چونکې د سړی د لارې نه درې کاوه مړاوی اسامه، نو د خپلو ملګرو ته هغه نامونه دي عمران او حارث، هغه ته 3,500 روپۍ نقدې ورکړې. 3,500 روپۍ نقدې او 16,000 لکه وروسته بیا پیمنټ ورته کوو. نو دا کسان چې عمران او حارث چې دي دا د جواد ول پیسه ولې واخیسته او په دې باندې په سیډه صرف 3,500 روپۍ باندې دې کس باندې ډزې وکړې او دا کس یې قتل کړ. دا د معاشرې د حال سر
داسې دا 3.5 او زه هم چې په 3.5 لکه مور او پلار څونه خواري وکړي په خوارۍ به دی کې په سوزنۍ کې رالوي کړي او دغه شان د واقعي هم راشي نو انسان سړي درد هم وکړي بل ستاسو دا کار هم ډېر ګران کار دی انویسټیګیشن انټاروګیشن تاسو داسې په دې باندې د پبلیکلی څه اپریسیشن میلاویږي او کنه زه دې کې یو بله کیسه وه دې کې د پلار چې دی په دې باندې د چې کوم جواد دی په دې باندې ډېر زیات اعتبار هم کوه اعتماد یې په کوه لکه ولی چې د پیسو ریکارډ هر څه دا جواد به ساتل نو ملی چې بیا دی د یو کم مشر کوم بچی و دې بدنامي سبب هم جوړېده او دا چې د کوم مقتول دی د دې دوکان کې څونکې آنه جانه شروع کړه نو زه دا بد لګېدل چې یاره ما هغه چې دی پیسو والا کوم هغه چې دی کوم 2 نمبري به کوله هغه پاره ماته یو کس پیدا شو نو دا د مخې نه درک بله ته چې کومه خبره کوي دا موږ ډیوټي دی په دې کې صحیح د ستاینې کله کله ضرورت وي ورته فیصلې او موږ خو به کار کوو که وي او که نه وي بس ستاینه وي که نه وي فیصلې او زه غواړم چې ستایي تا نن په پریس کانفرنس کې وکتل تاجر برادري وه میډیا والا و فیصلې نو هغه ټولو مطلب چې هغه وکړي چې موږ کیسونه شي انشاءالله ستاسو سره به دغه خپرونې همدغه شان جاري وي نیلسن منډیلا چې یو ډېر مشهور ساینټیسټ هم دی هغې ته د پاکستان نه یو صحافي لاړو هغه ورته ویل چې زه ستاسو انټرویو کوم هغه ورته ویل چې ته خپل تعارف وکړه هغه ورته ویل چې زه د پاکستان نه راغلی یم نو چې پاکستان نه راغلی وي ستا په پاکستان کې تا د باچا خان انټرویو کړې ده هغه ورته وایي نه ویلاړ شړومبی باچا خان د انټرویو کدار سما غې نه زده کړي دي نو زموږ د پښتنو یو ډېر ښکلی تاریخ دی او دغه شان دا چې دا کم دا کیسز راځي نو دا زموږ ښکلې عکاسي نه ده او نه څه ښکلی تصویر پیش کوي نو د ایس پی انویسټیګیشن ثناء الله بیټني صاحب دغه زه وایم چې دې د اپریسیشن که تاسو اپریسیشن ورم نه کړي به د خپل کار جاري ساتي دا د دې ډیوټي د ډیوټي از ډیوټي او د دې دا د 4 اګست را روان دی د شهدا ورځ ده نو په دې کې هم دې سره څنګ په څنګ ودرېږئ ځکه چې دا د شهدا ورځ ده انشاءالله یو خپرونه به بله هم دې سره وي چې هغې کې به د شهداو ورځ منځلې کېږي هغې کې به د هغه شهداو کور ته ضرور چې کوم دی هغې کور ته به ځو د هغه شهداو حوصله افزایي به کېږي د هغه بچو ته هغې ته به دغه حوصله ورکوو چې یاره تاسو سره دغه پولیس افیسر څنګ په څنګ ولاړ دي